الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله چې ډیر زیات مهربانه دی لکونه کرونه درودونه او سلامونه زمونږ په پیغمبر زمونږ په آقا او مولا سیدنا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دوستانو زیم لیکت علی حجازی مخامخ د انټرنیشنل سبزی منډه اسلام آباد او نن د شپږم اگست 2023 کال ان شاء الله نن به تاسو ته د سبزی منډه اسلام آباد نه د مختلفو سبزو ریټونه درکو بسم الله الرحمن الرحیم شروع دلوی الله په نوم باندې چې ډیر زیات مهربان او رحم کوونکی دی لکونه کروڑونه درودونه او سلامونه زمنګ د زړه سر زمنګ آقا او مولا د کائنات سردار سیدنا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا غپ اهل و عیال باندې دوستانو زما یوټیوب چینل او فیسبوک پیج ته خوش آمدید مخامخ د انټرنیشنل سبزی منډه اسلام آباد زی مستاس ورور لیاقت علی حجازی او د همیشه په شان بنن بیا په پښتو کې تاسو سره د مختلفو سبزو ریټونه شیر کوم چې نن په انټرنیشنل منډه کې د پاکستان او د افغانستان نه راغلي د سبزو څه صورتحال دی څومره ګرانې دي څومره ارزانې دي نو که داسې ویډیوګانې ستاسو خوښي نو بیا زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او که په فیسبوک پیج باندې ګورئ نو زمونږ پیج ضرور فالو کړئ زه چې بسم الله وکړو او نننۍ ریټونه معلوم کړو السلام علیکم وروره خیر دی دا شمله په څو ده چلاس الله لومبه بسم الله بردین وکون ته چلاس شمله 800 روپے یو سل شپیتر روپے کلو ها ټینډه د سواد پسو ده پشپیتر روپے کلو ماشاءالله یعنی په 300 روپے دړې باندې د سواد توفه ماړو پسو باندې رو ماړو په 80 روپے کلو 400 روپے دړې او لوکی کدو جی درې نیم سو روپے دړې او 100 روپے کلو ماشاءالله السلام علیکم خوګر رسال دی د منصرې توفې پسو دی 800 روپے دړې ماشاءالله د پيو پشان خکولې او 175 روپے کلو السلام علیکم خوګر ورو ټیک ټاک خیر دی پیار بھائی د جړه والا توفې پسو 250 روپے دړې 500 روپے کلو او د دې د جړه والا توفې ماشاءالله د پنجاب خار جی صاحب السلام علیکم جی صاحب ہاں جی الحمدللہ یہ دا لوکل علاقوں رضی دا پینڈ ہے قاسم آباد نصیر آباد اور گولڈا شریف اور ریٹ سدے 200 روپے 12 گیڑے جی رونو پودینہ دا گلونو خار پیخور او دا سٹی آف فلاور ماشاءاللہ یوسل 500 روپے یوسل شل روپے یوسل دیر روپے یوسل شل روپے کے 12 گیڑے ماشاءاللہ او دل تا وی آئی پی پودینا 80 روپے 12 گیڑے دنیا کافی گرانا شوی دا او نن پا سبزی منڈے اسلام آباد کی دا دے ریٹ تی تقریبا شپیتو او 100 روپے گیڑے السلام علیکم جاجی کیا حال ہے ماشاءاللہ تھلے گنگ پتے جنگ نا دا مرچکی راتلون کے او دا پا 300 روپے دڑے 60 روپے کلو دا دے گلگت بلتستان تحفے دا دے پہچان در تو خیمہ غټ غټ او داسې پوستکې تلر شوي نو د دې ریټ ته نن 1400 روپے دړې 80 روپے کلو فیصل آباد ها ماشاءالله لوئل سیټی پاکستان اور فیصل آباد اور ریټ د 500 روپے دړې یو سل شل روپے کلو ماشاءالله دا هم د فیصل آباد تحفې دي ماشاءالله بالکل کچا 100 روپے کلو گول باتنگڑ بان جان پیاز ماشاءاللہ دسوات ناراضی دسوات تحفی دی ماشاءاللہ درے نیم سو روپے دڑے او 100 روپے کلو چرتا چرتا 75 روپے کلو ہمشتا حنیب بھائی السلام علیکم حنیب بھائی دا خ پیاز پسو باندھی دی ماشاءاللہ 400 روپے جی 1400 روپے دڑے 80 روپے کلو استان تحفے پنیری والا پیاز او ماشاءاللہ گلونا دی گلونا مننه ډیر ماشاءاللہ ماشاءاللہ د تھائیلینڈ نه راغلی دا تحفے جنجر ادرک او تمر وی آئی پی 900 روپے باندھے کیلو 900 روپیز پر کے جی دا کوٹن راغلی دا تحفے ماشاء اللہ 1400 روپے کیلو ڈیر وی آئی پی او ڈیر زبردست ہوگا دا السلام علیکم رو ٹماٹر ہاں جی 300 روپے دڑے 75 روپے کیلو دی ٹماٹر دا کابل جان اوگا او د دینه پوستکی لرشوی د ستاسو د اسانې د پارا په منډه کې د دې ریټ ته 1400 روپے دړې ا کیلو د انټرنیشنل منډه صدقه شان ریټونه دي ستاسو طرف ته سر ریټونه دي کمنټ وګره سارو کې کوم رونه خويندې چې ما د افغانستان نه ګوري اغه ته خصوصي گزارش ته چې ستاسو طرف ته سر ریټونه دي د منډو ماته منډه ریټونه وایي که ستاسو په پښتو کې دا ویډیوګان خوخیږي نو لایک ضرور راکې
ستاسو یو لایک زمون همت زیاتی جی د کابل دا تحفه تقریبا اوه ات کیلو پدې کې وی بادرنګ او پشپک 100 روپے باندې پورا شاپر دی جی دا ګل بینګن دی د کابل جان او د دې ریټ ته ماشاءالله 500 روپے دړې 100 روپے کیلو 800 روپے کیلو او دا د سواد تحفې دی ماشاءالله فرسبین دوه ویل کیږي پختو کې او د سوې د سواد دا تحفې مټر ننم ګران دی د 1500 والے د 1300 روپو پورې 15 کیلو یعنی 3500 روپے تقریبا د کیلو ریټ ته دې ته وی سیډلس لیمبو او دې کې تخم نی بالکل صفا دن د وبو ډکی او دا په 1500 روپے دړې 100 روپے کیلو دا اوریجنل د سند لیمبو دی اته سوا اتنیم سو روپے تقریبا دړې دی بهترین کریلا دا د چرسدې مردان په خور دی لاقون راځي او درې نیم سو روپے دړې را تقریبا او یا روپے کیلو بن ګوپی د سواد ناراضي او 300 روپے دړې اتیا روپے کیلو السلام علیکم چاچا جی کی حال ہے آپ کا ماشاءاللہ ٹیپر 500 روپے دڑے 100 روپے کلو وی آئی پی ماشاءاللہ دا سواد تحفے کچا امونا دا چار دا پار استعمالی کی لگے اور دے پاتی دی او ریٹے دے 500 روپے یو سل 100 روپے کلو ماشاءاللہ دا بلوچستان تحفے سرے گادرے او ریٹے سے دے او سوا 900 روپے دڑے تقریبا یو سل سلوی روپے کلو دلاور تحفے لکڑ گازرے اچھے نا گازرے موتو یہ لکڑ سٹور رنڈی او سرالی یہ خیوہ رہ دی او شپک سو روپے دلے دی اور تقریباً یو سل شل روپے کیلو ماشاءاللہ بروکلی 700 روپے تقریباً کیلو آئس برگ تقریباً 250 روپے کیلو شکر قندی ماشاءاللہ 160 روپے کیلو دی رن پس سبزی منڈے اسلام آباد کے ماشاءاللہ چرنڈا د ډیرو بیمارو علاج لکه د شوګر او خاص طور پر او ریټ یې د 350 روپے دړې او 100 روپے کیلو هرونو دوستانو خويندو مندو 10 سبزی وینن په انټرنیشنل منډي اسلام آباد کې د دین علاوه هم ډیر سبزی دي خدا زموږ د عام استعمال دي او دغه معلومات دي ډیر مننه شکریا د الله پامان السلام علیکم پاکستان زنده باد